سبا خر یو خامار دی د مطلبه پورې یار دی پیره ته ډېر زورور یې ظلم مه کوه اوس دې وار دی خدایه څنګه وخت خراب شو د یو شاه د بل ګزار دی نن سبا د دردمن زړه ډېرو دردونو کې حیران ولاړ وم د دردمن زړه ډېرو دردونو کې حیران ولاړ وم د ستړي ژوند په منزلونو کې حیران ولاړ وم مننه د دردمن زړه ډېرو دردونو کې حیران ولاړ وم د ستړي ژوند په منزلونو کې حیران ولاړ وم څنګه ناڅاپه راته یاده شوه کافر شوم خدایه څنګه ناڅاپه راته یاده شوه کافر شوم خدایه زه د منځه په رکعتونو کې حیران ولاړ وم مننه څنګه ناڅاپه راته یاده شوه کافر شوم خدایه زه د منځه په رکعتونو کې حیران ولاړ وم دا خو اوس نه په ماشومتوب کې غم خوړلی یم دا خو اوس نه په ماشومتوب کې غم خوړلی یم د ماشومتوب په تصویرونو کې حیران ولاړ وم مننه د غزل طرف راڅم ځنې د اوسې زندګۍ دې خدای اور پورې کړي ځنې د اوسې زندګۍ دې خدای اور پورې کړي ځنې خانانو په خانې دې خدای اور پورې کړي مننه ځنې د اوسې زندګۍ دې خدای اور پورې کړي ځنې خانانو په خانې دې خدای اور پورې کړي په زړه پولی راته ساتي خوله یې خندا نه ډکه په زړه خولی راته ساتي خوله یې خندا نه ډکه داسې یارانو په یارۍ دې خدای اور پورې کړي مننه په زړه پولی راته ساتي خوله یې خندا نه ډکه داسې یارانو په یارۍ دې خدای اور پورې کړي چې پوخ انکار یې ورله وکړو هغه ښه مین و چې پوخ انکار یې ورله وکړو هغه ښه مین و د سر خوړلي غریبیانې دې خدای اور پورې کړي مننه تل خو دې غاړم که زما شوې ډېره ښه دې کني تل خو دې غاړم که زما شوې ډېره ښه دې کني د ستا په سرې ډولۍ دې خدای اور پورې کړي مننه تل خو دې غاړم که زما شوې ډېره ښه دې ګني د ستا په سرې ډولۍ دې خدای اور پورې کړي چې د باطلو منافقو ذکر نشي کوی چې د باطلو منافقو ذکر نشي کوی داسې شاعرانو په شاعرۍ دې خدای اور پورې کړي مننه چې د باطلو منافقو ذکر نشي کوی داسې شاعرانو په شاعرۍ دې خدای اور پورې کړي اخري شعر دی د شان کماله څنګه ښکلې ځوانۍ خاورې کړلې د شان کماله څنګه ښکلې ځوانۍ خاورې کړلې د سر خوړلې عشقانې دې خدای اور پورې کړي ډېره مننه بسم الله الرحمن الرحیم ما خپل نماز شان خیدر دی خو زما کوم تخلص دی ادا په دنیا کې زه کمال باندې یادېږم د پړه چنار سیمې اوسېدونکی یم زه تقریبا 2013 نه دا شاعرۍ کوم خو اوسه کې نن سبا حالاتو کې 2017 نه بعد کې زه میډیا ته راوتی یم یار دوست مدد سره مرستې سره نن داسې خوږو یارانو سره میلاو شو داسې ځایو ته راووتو څه 5 کسانو وپېژندلو مو اوري مو برداشت کوي دا ډېره غوټه خبره دی نظم دی څه دومره ډېرې حدیثې دي د غمو سره مې شپې دي اوس خو دلته خدای نشته ټول غمونه جنازې دي دومره ډېرې حدیثې دي د غمو سره مې شپې دي اوس خو دلته خدای نشته بس مرګونه جنازې دي چې روان مما ویرېږم بس بمونه دماکې دي خدای کومې خاله لاړ شم اوس په هر ځای کې خاطرې دي خدای کومې خاله لاړ شم اوس په هر ځای کې خاطرې دي انسان د انسان په غوښو پای شو کولی ورته خولې دي په سره اور کې مې ګزران دی په هر ځای بلې لمبې دي چې د سوچ کوم ځورېږم زه به زر لیونی کېږم مننه زه به زر لیونی کېږم دلته زور د زورور دی بېګناه ظلمونه کېږي اوس په نه خبره دلته همیشه مرګونه کېږي ته به ځانه خبر نه وي بېګناه قتلونه کېږي خدایه څنګه وخت خراب شو ناروا کارونه کېږي دین ایمان د خرچا خیر شو د دنیا سوچونه کېږي چې دین ایمان د خرچا خیر شو د دنیا سوچونه کېږي چوک مې مړ نه کړي خدایه زړه مې دغم کې ایثار دی ربه څنګه به بچېږم زه به زر لیونی کېږم مننه زه به زر لیونی کېږم نن سبا خر یو خامار دی د مطلبه پورې یار دی پیره ته ډېر زورور یې ظلم مه کوه اوس دې وار دی خدایه څنګه وخت خراب شو د یو شاه د بل ګزار دی نن سبا خر یو خامار دی د مطلبه پورې یار دی پیره ته ډېر زورور یې ظلم مه کوه اوس دې وار دی خدایه څنګه وخت خراب شو د یو شاه د بل ګزار دی خدایه څنګه وخت خراب شو د یو شاه د بل ګزار دی بېګناه مرګونه کېږي دغه خان څنګه قرار دی بېګناه قتلونه کېږي دغه خان څنګه قرار دی چوک مې مړ نه کړي خدایه زړه مې دغم کې ایسا دی ربه څنګه به بچېږم زه به زر لیونی کېږم
زه به زر لیونی کېږم دلته ډېر منه پیکه دی هر سړي زړه کې نفرت دی یار د یار په غوښو پایي خدای کو ژوند که قیامت دی دلته ډېر منه پیکه دی یار د یار په غوښو پایي خدای کو ژوند که قیامت دی دا زموږ منځ کې کیسه دی ګوره تا ته څه خجه دی د زړه حال چاته بیان کوم هر سړی په زړه کې غل دی د زړه حال چاته بیان کوم هر سړی په زړه کې غل دی چې زما ویني تږې ګرځي دا سړی مې څنګه خپل دی چې زما ویني تږې ګرځي دا سړی مې څنګه خپل دی ما ویل غمه دې مړ کېږم په سینه کې مې اور بل دی شوه روانه په خندا شوه ویل زیشان کمال پاگل دی ما ویل غمه دې مړ کېږم په سینه کې مې اور بل دی شوه روانه په خندا شوه ویل زیشان کمال پاگل دی چې زه دې دور تېرېږم زه به زر لیونی کېږم مننه